د آزاد کشمیر وزیر اعظم چودري انوار الحق ویلي چې د بجلی او د وړو په ریلیف ورکولو کې په ترقیاتي بجټ نه پیسې کټکول غواړي نو کټکوي به یې وایي چې عوامي اکشن کمیټې په کومه توګه خبرې کول غواړي نو دوی ورته تیار دي په دوی چې کومې غوښتنې د وفاقي حکومت سره تړلې دي هغه به وفاقي حکومت ته وړاندې کولې شي دوی وایي چې حکومت کله هم د خبرو اترو نه دی رسو شوی او په غرض له د عوامي کمیټې چې کوم غړي دي د هغوی سره خبرو اترو ته تیار دي سرګند دی وی چې په آزاد کشمیر کې ولس د ګرانې په ضد احتجاج شروع کړي او وایي چې بجلی او وړه د ارزان کړي شي د نوي قرض پروګرام لپاره به IMF میشن روانه ونه پاکستان ترازی د IMF لخوا ویل شوی چې د خبرو اترو مقصد غوړه او د مضبوط ګورننس بنیاد خودل دي دوی وی چې د پایدار معاشي ترقی سره به پاکستانیانو ته فائدہ ورسي پاکستان IMF ته باور ورکړي چې راتلونکي بجټ به د IMF سره په صلاح تیارول شي IMF میشن چیف متن پورټن د متحده عرب امارات سفیر عبید عرابي سره لیدل قاتل کړی دي او متحده عرب امارات سفیر پاکستان ته راپیښ شپږ ارب ډالرو ایکسټرنل فاینانسینګ ګیپ په معاملې ویلي چې دوی به د پاکستان معاشي استحکام کې خپل رول لوبي 13 ورځ نگران وزیر خزانه ډاکټر شمشاد اختر ویلو چې په ولس با نور بوج نشي غورځولې وای د ټیکس حد به 9415 ارب ساتل شي ملتان کې د فوز په ورده کې تنان نیول شوی او د دوی نه 110 کیلو نشئی توکي برآمد شوی دا کاروایی پولیسو په شیرشاه انټرچینج سره کړي نیول شوی تنانو کې زاید خان خالد خان عبدالعزیز او فیصل خان شامل دي وای دوی دغه نشئی توکي د خیبر پختونخوا پنجاب ته وړل د دوی ویډیو هم په ټولنیزو رسنیو خبره شوه په کوم کې چې دوی وایي چې خطا د انسان نه کیږي او دوی د پری خو دي شي په دغه ویډیو باندې خلکو بیلابیل تفسیرې کړي یو تن په کمنټس کې لیکلي چې د فوز مشران غلي دي نو لاندې خلک هم وایي چې مونږ به هم غلو ته لاس تیر کو تاسو ګورئ پښتو ډیجیټل او زم ذاکر الله خان په نن دغه ویډیو کې هم دومره بیا به ملاويږو د الله پامان